औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बाद। सामीन किराम, जुमे अज़ीम इबादत शुरकाओ वागा साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौला इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहि अलाफ़ तहियत व सनाता खपल सहाबी रागलो द रसूलुल्लाह दगा अज़ीम फरमान व ज़िक्र को इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजाह। पख्तन तनवगत मौला आया तोसु टोल अहल बैत मगर द निजात किश्ते नहीं हुए तो हुसैन मौलाद पारा द लफ्ज़ इस्तेमाल शवे दे शपिगा मौलाद होते यही मुटोल द निजात किश्ते यू चूरा अहल बैत यू अगर टोल द निजात किश्ते यू वलकिन सफ़ीनतुल हुसैन औसा व असरा। मौलाद होते यही खुद हुसैन मौला कुमा द निजात किश्ते दे दो डेर अस्तर द निजात किश्ते दे और डेर तेज़ द निजात किश्ते दे दोस्तान द हुसैन मौला द अज़दरेश पिवरीज़ी दी द अज़ीम द निजात किश्ते दे इंशाअल्लाह मोमिनीन बटोल दगे अज़ीम मुशपोरिज़ुना खारुग इस्तिफ़ादा को ज़ड़े इख्तिसार सर युसो खबरों त इशारा कौम करीम परवरदिगार इमो आगा सेबता तुली उम्र बाबरकत नसीब का एवा जामिया खुतबाए बयान करा टोलना अवाल उलमाए किराम इमुचुरा मुकर्रिरीन दी अगोई खिदमत की ज़दा अर्ज़ कौम सदी आगा सेब कुमत वयमा खुतबावा दा हतमन इंशाअल्लाह वावरिदाइशी वो बिया हारियो जी मुचुरा मुकर्रिरीन दी मतमखानों के आगा पकौरदा दे तो कौम तो यो अंदिशों सर द कौमी वहदत यो पैगाम वरसई तो इंशाअल्लाह उरेज़ नबल उरेज़ तदीमो वहदत के आगा इस्तेहकाम व इमो मोहब्बत के इजाफ़ा रोशी इंशाअल्लाह। दोस्तों डेर इख्तिसार सरा एपेवाड़ कुमा वाक़िया वशवा वाक़ियन डेरा अफसोसनाक वाक़िया वा और डेरा काबिल मज़म्मत वाक़िया वा तो फ़ौरन वरबांदे टोल कौम टोल शो जरगा वरबांदे डेरा गोट वशवा हम मरकज़ के वरबांदे वशवा वो बिया बिगा दे सरकार टोल सूरा स्टेक होल्डर दी कागा आर्मी दे पुलिस दे सिविल इंतज़ामिया दे अगोई सर हम वरबांदे तफसीली बहस वशो वो पटिंगती सर दे दगे वाक़िए तहकीको वो जो चूर चूरा हम दख की मुलविस कसान दी कैफर किरदार ता रसवले अगोई ना मुतालिबा वशवा अगोई हम मगर टाइम के GIT कुमा इन्वेस्टिगेशन दोबारा कुम टीम जुड़ेगी टोलो एजेंसियों ना और टोलो इदारों दे अग तश्कीली वकड़ो तो इंशाअल्लाह दगे वाक़िए ब तहकीक कीगी तो दकुम मजमूम हरकत शवे दे दे टोले कर में चुकुम दे अमन यो प्रोसेस रवान दे द अग खरबवल यो कोशिश थे न इंशाअल्लाह कौम दिमो इंजुमन चुचुरा ख्वारे दे इंशाअल्लाह मुबीच कल हम चौथा दा मुकानवीर को ची मुदा ख्वारे चशे की बर्बाद की कौम लकचंगी दिना मख के इंजुमन सरा आगा रवान दे इंशाअल्लाह दी बाद बहम कोशिश अंदावी चमू कौम यो जो बांधे रवान हो दे इचो हम एवा मजमूमा इरादा दे हिचो एवा हम मनसूबा कुमा दे आगा मुसरा कामयाब नशी इंशाअल्लाह कौम दी खबर त ढेर सोच वगी कचेरी यो बयान कई कचेरी यो पैगाम वर कई अगर की दा कोशिश वशी से देखने सरा मरगतिया वन की वेले दगो वक्यों ना देखमान पैदा खली से दोबारा दे दगे अलके कुम अमनियात अगा खराब की कचेरे यो का सगद से पोस्ट कई यो का सगद से बयान वर कई से अगा दे कौम दकुम अमन दे अगा खरपई जद दसियाम च दकास मगो कातिलिनो सरा मलगरे दे च बलवरेजे इमु चालोरो शुहदा विना ताला शवा सरा चालोर जख्मियान दी दकास च कौम के इंतशार पैदा गई अमन खरप वाले बांधे यो दसे पोस्ट फिर गई दा हम मगो कातिलिनो सरा मलगरे दे फकोर दारे च दसे पोस्ट दसे खबर वनशी च अगना दे अलके अमन खराब शी नूर अश्तादी मरकश दे मुशरान शतादी अटोल मिलकर दगो खबरों पर इंशाअल्लाह तशे को मुकाबला को ज सोशल मीडिया बांधे सूरत दोस्तान फ़ाल दी अगोई हम वयों
سوشل میډیا استعمال کسه کا اوسه پورې بلګام او سوشل میډیا استعمال بلګامه سره کېدلو د بار سوشل میډیا استعمال بلګام نه د خ ذهن کې دوی سرکار کومه د سوشل میډیا د سایبر کرائم کومه اداره د عدالت رغلی دی هر یو پوسټ اغا ورپسې چټه لګيږي کبيګه کوم پوسټونه شوي دي نه غوي ورپسې چټه لګېدلې دي دغه ټولو پوسټونو والا کوم کسان دي هغه پسې به حکومت لګيږي دینه آباد ته سوشل میډیا باندې د یو پوسټ راغلو چې هغه سره هغه پوسټ سره انتشار او فتنه جوړيږي احکاسته به سزا ملويږي بیا د سنوي ته بیا ماغه جوان ماغه سوشل اکټیویست رچی مرکز ته هغه درخواست کوي د خپل مثلا د سوشل میډیا ور باندې خمانتي اظهار کوي بهتره دار چې هغه وخت نه مخ کې خپل ځان سمبال کی د سی پوسټ ونه کی چې هغه نه د علاقه امن خرابيږي علاقه کې تنه انتشار پیدا کیږي په کار د سوشل میډیا اکټیویست کوم دی هغه دغه خبره خیال وساتي بل خبره دوستانو ډېر اختصار سره زمینی څوره د مزمکو څوره مسلې دي اندرونی قوم مانځه زه ټول قوم نه د افیل کوم چې کسه محرم شپې ورځې دي دغه محرم شپې ورځو دغه 2 میاشتو کې دغه ټولو مسایلو باندې رڅوي کونه کېږدو چې څوره صبر مکړې د 2 میاشتیا صبر وکړو دا وخت دغه خبرو نه دی دغه خبرو وخت نه دی خدای ته وکسو کچېره چوک هم دغه خبرو ته روزي ایدي مطلب داري څنګه دغه شپوري به احترام نه کوي په کار داري چې دغه شپوري احترام وکړو حتی زه ته وایم کچېره د یو ورور بل ورور مانځه خفګان دی په کار دغه شپوري کې یو بل ته نږدې شو خفګانونه ورکو کچېره اختلافات قومونو کې د پیوي خبره باندې خپل مانځو کې اندغه ورېزو کې ورورولې سره د مسایل څه شي دي مخته او ته بندوباس وکړو خو په کار نه لري د خبرې تر وځو چې اغه خپل اندرونی قوم کې انتشار پیدا کیږي بل مهمه خبره کومه دی هغه دا دی چې محرم شپورزو کې ایمو فاسدار او فدریشن سره جوانان هغه ټول بازار سکیورټي انجام کوي ز ټول قوم نه آزادار قوم نه د اپیل کوم چې کسه فاسدار او فدریشن والا سره ډېر مرګتیا وکوي خپل دغه خبره احساس وکوي چې دا جوانان صبح نه مخامه پرې ګرمه کې اقام حفاظت لپاره ویلوړ دي ته سره مینا کوي چې دغه جوانانو سره مینا وکا که فرض وکا تور باندې راغله هغه ودرولې هغه خو صبح نستری ګرمه کې ویلوړ دي کته ته وانی مساخت خبره وکیا ته برداشت کا ویل هغه صبح نه مخامه پر سری ګرمه کې ویلوړ دي هغه مثلا ما غوندې کې زرو کسانو سره هغه څه شي کوي خبرې کوي یقیني خبره لري هغه ډیر تکلیف برداشت کوي ته څه شي وکا مهرباني وکا ته پاسدارو فدریشن کوم ځای کې څنګه ای تو سره مرګتیا وکا چې د علاقې سکیورټي کې هیڅ قسم سره خلل پیدا ونشي او الحمدلله د پروردگار عالم لطف و کرم سره د مو دغه آزاداره چې ما خیال داري چې د پرچینار آزاداره به مثل آزاداره دا خیروغه طریقې سره سرانجام ته ورسیږي واندیشون سره پولیس والا سره مو مرګتیا وکړو پولیس والا کا چې ته ګوډه ودرې تلاشې کوي پکار دي ما ته شکریا یاد وکړو وته کو شکریا یاد وکړو کبه یو ګوډی تلاشي ونشي پکار دي مغزو کې پولیس والا ته ودرې کوز د مو ګوډی تلاشي ته ویل نه خسته مو ګوډی تلاشي وخت کوم غوړو ته مرګتیا وکړو پکار دي شون سره مرګتیا وکړو کچېره پولیس یا یو ځای کې تلاشي ونشما مور باندې اعتراض وکړو ځنه تلاشي وکا ویل هغه ما ته د پاره ویلوړ دی روډو کې هغه چې خدای ما وکړه د سي نه خوشګوار واقعیا دالته پیخه نشي اندي سره سره د مو اکلو سکیورټي دی امام بڑو سکیورټي دی هغه په کاردار خو منظمه طریقې سره فعال وي هر ځای کې سکیورټي وي چې آزادارو ته زره برابر خدای ما وکړه تکلیف ونه رسیږي دوستانو دینه علاوه صفایه حواله سره ز بازار اټولو څوره بازار وسیدونی دي زتنا دسبست اپیل کوم چې صفایه حواله سره لغوند کې زیات خیال وساتای شي تاسو د کسو ته بیګا د بازار څه حالات وو بل بیګا د بازار څه حالات وو خدا
انده ګوندونه دي څه نلی ورته ځي بازار ته راغورځي هغه سره د بازار څومره مشکلاتو سره څومره بازار کې که خلخاني دي یا مشکلاتو کې دي که بازار ته څو خلک راغلي دي هغه ټول مشکلاتو کې دي صفایي حوالې سره هر یو کور په کار دارې چې کومه کچره دی هغه سنبال کړي یوه داسې ځای ته یې ورسوي چې هغه نه نور بازار ته مشکل جوړ نشي دغه خبرې ډېر خیال وساتي لکه لایټو حوالې سره یې مو هغه صاحب ویله په کار دی لایټو آخر بندوبست وشي هر یو کور خپل مخ ته لایټ انشاءالله ولګوي چې بازار ټول رڼا وي صفایي حوالې سره سبیلو والا هم زه درخواست نه کوم چې څومره سبیلونه دي هغه یا په کار دا دی چې صفایي ډېر خیال وساتي بس اخري احتتام کې لکه څنګه هغه صاحب ویله چې د ایران فتحه در حقیقت د ټول عالم اسلام فتحه وه نن ورځې باندې د ټول عالم اسلام سترګې وچاتې شوي دي مو خپل قوم طرف نه د غیورو عزتمن و غیرتمن قوم طرف نه ټولو مسلمانانو ته بالخصوص ایران قوم ته و بیا بالاخص رهبر معظم سید علی خامنه‌ای بزرگوار ته مبارکباد پیش کوو چې پروردگار عالم هر میدان کې اسلام تا ہر میدان کے تشیع تا نصرت و کامیابی عطا وگرزولے کا والسلام علیکم